دا بل یو کلام دی. په مرګ روکېږم اخري ماښام دی، روستي دیدن دی رخصتي ماښام دی، ورلا خبر چې په ماښام کې ورځي، خور یې ځان وجنې خیبتي ماښام دی. زما او ستا وعدې نیمګړې پاتې، د ارمانونو ارماني ماښام دی. نه څوک دعا نه جنازې له راځي، د یو نیستمن او غربتي ماښام دی. د اختر شپې ته هر سړی به راځي، مونږه بې څوکه یو خالي ماښام دی. مور یې د چل ډوډۍ وړو راوړه، سړه ډوډۍ ده او سوالي ماښام دی. یوه جمعه بله جمعې ته سپاري، د جمعې شپه ده قیمتي ماښام دی. واړه بچي یتیمان پاتې دي، دویمه او درېیمه رواجي ماښام دی. چې مور او پلار چا ناراضي وي پکې، قسم په خدای چې جنتي ماښام دی. په یو یې زړه په بل یې کور روانېږي، شوکه د خور د روان زړګي ماښام دی. دا یو کلام دی چې نوم یې دی غزل، آزاد نظم دی. افغانستان نه نواب سلام کړی دی، پروګرام کې وی چې مونږ ته څه راډالې کا، او داسې سعودي کې زما یو ملګری دی خورشید نومې دی، د بډویرې دی، دا هم ټیلیفون کړی دی. دغلته زما خورینه دي خپل پردي څومره مسافر چې دي، که هغه افغانستان کې دي، که پاکستان کې دي، که عرب کې دي، که یورپ کې دي، چرته هم چې دي په ټوله دنیا کې اورېدونکي دي پښتانه دي، هغوی ته سلامونه او ورډالۍ. د کلام نوم دی غزل. کال 2014 و، زه د چیف په کرسۍ ناست وم سنټرل جیل خریبور کې. کوم قیدیان چې شریفان وو هغه ټول زما دوستان وو، کوم چې بدماشان وو هغه ټول مې دشمنان وو. کال همدغه میاشت د جون وه، شوم بدل زه بټګرام ته. دغه سب جیل ته چې لاړم درناوی هم زما وشو، چارج مې واخیسته لیاقت نه، ډېر رخصت شو زه انچارج. ټول قیدیان مې کړل راجمع، ټول مې ولیدل په خپله، یو کس پېژنګلو هم دا زما ذمه داري وه. بیا د جیل ملازمان مې کړل راجمع ټول یو ځای ته، هر یو کس مې ځان له علاقې پوښتنه وکړه. د دې جیل په اخلیکارو کې یو جنۍ نامه غزل وه، عمر 20 یا 22 کاله، څه چنار ښکلې ځواني وه، د اخلاقو نمونه وه، خوږه وه او درنه وه، خیاداره پښتنه وه، پیغله شوې وه ځواني وه، د خټکور خانداني وه و بې څوکه ارماني وه، بس د ګل غوټۍ ښایسته وه. ما پوښتنه دې نه وکړه د کوم ځای د کوم کلي، پلار دې څه کوي غزلو، سوله ازوله دا خاموشه، بیا د اوښکو ډکې سترګې کړې راپورته چې سر پلار مې څو کلونه مخکې مړ دی. زه په دې غم مبتلا یم، زه په کور کې یم مشره، کونډه مور مې د ناجوړه، خمدرونه ماشومان مې یتیمان دي ماته ناست دي. زه د دوی د ژوند اسره یم، د دوی غم زما په سر دی، خو د دوی په حال خفه یم. زه محنت او مزدوري کړم، د سرکار دا نوکري کړم چې عزت مو خراب نشي. د غزل په دې خبرو زه د خیر شوم خفه شوم، حوصله مې دې له ورکړه، خدای به خیر کړي خفه نشي. دا دنیا داسې روانه، څوک هم نه مري د خفګانه. ما غزل ته داسې ووې ای غزل خوشحاله اوسه، هر یو غم نه ځان کنار کړه، نور د ښه وخت انتظار کړه، هېڅ رانه ولې ته زړه ته، دا وختونه به تېرېږي، دا غمونه به کمیږي،
زما ډاډ او حوصله وه چې غزل یې را ژوندی کړه لکه ګل غوټۍ سحر کې پاڼې اوسپنې موسکۍ شي. ما به وی چې دا خوشحاله بس غزل به مې چېړله ګل غوټۍ وه خندېدله. ما د دې خر ضرورت په تر خپل وس پوره کولو دی به هم تر خپله وسه په ما رنګ رنګ سود کولو. ښه وختونه وو روان وو مونږ یو بل ته ډېر ګران وو. دا چې کلي ته به لاړه نه بلخا شپې به یې وکړې ما د دې په انتظار به ورځ د شپې سبا کولې. زه په ځان نه پوهېدمه زړه کې پټ پټ خوږېدمه چې دا دړ و ما ته ولې دا چې نه به راغلې زه به ومه غلې غلې. یوه ورځ داسې خو م راغله چې مونږ دواړه خریبور ته واپسي په بدلی راغلو. زه په دې بدلی خفه شوم ځکه دلته خریپور کې مونږ د یو بل نه جدا شو. زه په جیل کې په ډیوټۍ شوم غزل ته ځلم خانې ته ورسره وې نورې ښځې زموږ منځ ته به راتللې. دوی غوښتل چې مونږ بېل کړي. دوی همدرده د غزل شوې د هغې سوچ یې بدل کړو تر څخه د یې کړه بېله. دا د دوی په چال کې راغله غزل خو هم نه پوهېدله. دا د دوی په خوا کې څنګ کې چې په ما به تېرېدله سر به یې ټیټ کړو ناغرضه لکه ما چې نه لیدله. زه به ځان سره خفه شوم چې دا ولې اخر ولې چې ما کړي کم قصور دی اخر ولې دا پسو. یوه ورځ یې په موبایلو راته وویلې جانانه ستا وختونه څنګه تېرېږي. ما جواب به دومره ورکړو چې به شپې دې سبا کېږي. خو ته څنګه شوې بدله په دې ستا مې ګیله کېږي. دا بشنه شوه د خندانه نه نه داسې کله کېږي. دا څوک وایي زه بدله زه خو ستا هغه غزل یم. دا ستا وخم ګمان دی په ما ستاسو ډېر احسان دی. زه قابل ته خدای به خیر کړي دا وختونه به تېرېږي. زما بیا څه باور نه و نه دې په څو په خبرو او دروغو د چا زړه نه ټکورېږي. ای زما د ګل غوټۍ ای زما د زړه غندلې تا چې ښه وختونه تېر کړ دومره زر دې څنګه خیر کړ. زه له تا مایوسه نه یم دا یقین مې ستا نه نشته. ته به ولې بې وفا شي ګینې زه به د خندا شم ته به خو بیا د خندا شي. زه په خپله وفا ټینګ یم زه په دې زړه صبرومه تریخ وختونه تېرومه لرې نه ده ای غزله ته به څنګ ته د شوق راشي ته به بیا وفا شي. په دې سوچ د وفا لارې په امید ساتمه